یو درنه چا کړه دا تا پته نشه چا به کړی نو ګل قسم نه لکه دا ور ور چلی دلې دې کنه ما له سر دغه نه له مول کړه دلو ما ته سر دې نه راولې کې نه لري راځه مول بیا ډیر ظلم را سره شوی دې کنه دا ګولې خورلې وې نپویګه منو نسبه علاخه خوري خبر چې سقین ملګرو په پاکستان باندې داسې چل شوې ده بس تش لیک لیک پکې روان دي تقریبا لکنن څه شپګم وم ورځ د واټه ویډیوګانې چې دی هغه لیک شوې لکه تاسو وکړه د ګلچاحت چې کم دی هغه پکې هم پرون لای وراله وای چې داسې چلې زما سره په دوبۍ کې چې کم دی او سړی زمانه وم وای په زبردستۍ سره ویډیو ریکارډ کړي د داسې مختلف قسمه په لایو کې خبرې وکړي خو زه تاسو ټولو ته دا ویم چې څنګه دا مناهل ملک د لو دا نور چې راوتی ځان مشورولو دپاره چې کم دی دا چلونه کول دغسې ګلچاحت اوس ځان بیا په ټرینډ کې راوستل غواړي او د خلکو کم توجه شي دا خپل طرف ته کول غواړي وایي چې آیا ما هم خلک یاد کی او زه هم داسې مشهور شم لکه تاسو وګورئ که نه دی مختلف قسمه چلونه کړلي پخوانه چې یو څو میاشتې کاله مخکې په تبلیغ کې چې کم دی لاړو یو پیله مې سټارټ کړو تبلیغ کې وای روان یم هلته په تبلیغیانو یو څو بل سه قصې شروع کړې بیا راله وایي چې آیا په تبلیغ کې هم سره خلکو دا چلونه کول نو تبلیغ چې کم دی بدنامولو کوشش کوو دې نه علاوه مختلف قسمه داسې حرکات یې کول چې خپله توجه یې ځان ته راوسته نن چې کم دی هغه وایي چې آیا زمانه هم یو ویډیو شوې ده ویډیو چې دی هغه داسې شوې ده دا کم لایو چې دی هغه تاسو هم وکړو الله تعالی دې خیر کې زموږ د ملک نه غوسم لیکستان جوړ شوی دی.